السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو شاګردانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ. په دې هیله چې تېر درس مو صحیح کتلی وي او هغه جدول چې ستاسو کورنۍ وظیفه وه هغه مو هم په ښه توګه حل کړی وي. ګرانو شاګردانو، نن بیا هم غواړم چې د اکټیو انګلیش 1 بوک انګلیسي کتاب تاسو تدریس کړم. خو مخکې له هغې ګرانو شاګردانو، که تاسې زموږ چینل په اړه کومه پوښتنه لرئ او یا د درس په اړه کومه پوښتنه لرئ، نو موږ ته یې په کمنټ کې ولیکئ. کمنټ په هغه ستاسو په خدمت کې ده. نو انشاءالله موږ به وکړو چې ستاسو پوښتنو ته زر ځواب درکړو. او که چیرې مو زموږ چینل لا تر اوسه پورې سبسکرايب کړی نه وي، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرايب کړئ او په تڼۍ هم سره کلیک وکړئ، تر څو زموږ هره ویډیو چې اپلوډ کېږي لومړی تر تاسو در ورسېږي او تاسو له ستونزو سره مخامخ نه شئ زموږ په درسونو کې. نو ګرانو شاګردانو، راځو نور خو نه ضایع کوم، په درس پیل کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. 14 لوست نن. ګرانو شاګردانو، که تاسو سره کتابونه نه وي، کتاب صفحه د هغه ده. خو ګرانو شاګردانو، نن دواړې برخې وایو ځکه چې دا درسونه یو له بل سره ارتباط لري. ګرانو شاګردانو، د آیټم 6 نن دریم درس ده. آیټم 6 ګرانو شاګردانو دریم درس ده. خو نن ګرانو شاګردانو په چیز کې خبرې کېږي، هیز او هیر کې خبرې کېږي. یعنې ګرانو شاګردانو، هیز دا د چیز لپاره استعمالیږي او چیرې استعمالیږي، هیر چیرې استعمالیږي او له چیز سره استعمالیږي. دغه په اړه ګرانو شاګردانو خبرې کېږي. ګرانو شاګردانو، راځئ تاسو خپل کتابونو صفحې ته پام وکړئ. په سر کې لیکلي دي لوک اټ پیج 17. وګورئ لوک اټ. لوک اټ وګورئ. لوک ګران شاګردان چې ته وایي وګورئ، کتلو ته وایي. وګورئ اټ ګران شاګردان څه په منځ کې وګورئ په پیج پاڼه. پیج ګران شاګردان ته سپیکس پاڼې ته وایي. 14مه صفحه ګران شاګردان، دا اوس صفحه چې موږ وایو آیټم 6 دا شپږمه برخه. دا درس او هغه درس دا دواړې سره یو شی دي. ګران شاګردان ته دا 14 هغه ته وګورئ، مخ ته وګورئ. په هغه کې تاسو څه وینئ؟ سړی وینئ، ښځه وینئ او دغسې هلک وینئ، یو هلک وینئ او یوه جینکۍ وینئ. ګران شاګردان، راځي په دغه کې خبرې کېږي چې هیر او هیز دغه سره استعمالیږي. ګران شاګردان، تاسو خپل کتاب ته وګورئ، پورته پام وکړئ. لوک اټ پیج 17 وګورئ. په 14مه پاڼه کې پوینټ اینډ سی. پوینټ ګران شاګردان څه معنا؟ پوینټ اشاره وکړئ. پوینټ اینډ خو ګران شاګردان تاسو پوهېږئ چې ته وایي دغه او ته وایي سی. اشاره وکړئ او ووایاستئ. اشاره دلته ګران شاګردانو خبره چې د اشاره وکړئ، یعنې داسې به مشخص کوئ بیانس. یعنې 14مې صفحې ته وګورئ، هغه نفر چې دي نارینه دي، ښځینه دي، یا هلک ده یا جینکۍ ده، نه دوی وایاستئ. اشاره ورته وکړئ او ویې وایاستئ. اشاره وکړئ او ورته ووایاستئ. نو ګران شاګردانو، موږ ښه پوهېږو چې ما مخکې هم درته وویل چې اشاروي ضمیرونه ما درته وویل چې دیس و او ډټ و او دیس و او دوز و. له هغه جملې څخه ګران شاګردان دوی په اشاروي ضمیر یې راخیستی او دیس یې راخیستی، یعنې په څه اشاره کوي؟ په دیس اشاره کوي. دیس ګران شاګردان ما مخکې هم درته ویل چې دا اشاره کوي خو یو شخص ته. مخکې لکه تېر درسو کې تېر درته راغلی و دیس از ا نایف، دغه ده یو چاقو
یو چاقو کنه یو چاقو ته اشاره کوله خو دیس و که چیرې بیا زیات چاقوګانو بیا به هغه بیا داسې وایي چې دیز آر نایفز دغه دي چاقوګان مخکې ما درته وویل خو نن دوی اشاره کوي په دې اشاره کوي نو دوی وایي چې دا د اول مثالونه چې کوم درته رااخیستي دي دا د 11مې صفحې اول هغه تاسو ته رااخیستی ده نو اول درته لیکلی چې this is Mr. شاه دغه د ښاغلی شاه ګران شاګردان که تاسو 11مې صفحې ته پام وکړئ په اول شکل کې تاسو یو سړی وینئ چې مسټر شاه ورسره لیکلی ده نو دلته دوی هم وایي چې this is Mr. شاه اشاره یې وکړه په چې په this باندې اشاره وکړه this is Mr. شاه په دغه د ښاغلی شاه یعنې دا سړی ورته نږدې هم ده او څرنګه ده هی نه ده ورسره ویلی چې هغه ده بیا هی دا معنا چې هغه نارینه و ښځینه و دغه یې معلوموي دوی اوس پوهېږي چې مسټر شاه سړی ده نو دوی ورته نږدې هم ده او یو هم ده دوی وایي چې this is Mr. شاه دغه د ښاغلی شاه this is بیا پسې وایي چې this is his son ګران شاګرانو چې شته وایي او خو هغه نه مخکې ګران شاګرانو تاسو دلته هیز وینئ چې هیز استعمال شوی ده دا چې جملې په منځ کې استعمال شوی ده هیز ګران شاګردانو دغه هم چې ده دا هم ملکي ضمیر ده لکه ملکیت ښیي لکه په تېر درسو کې چې تاسو وویل چې مثال دغه ده ما یو شخص د هغه یو ستاسو شخصي دی تاسو مثال د هغه شخصي دی کېدو هیز هم چې دا ملکي ضمیر ده نو دلته وایي چې this is his son دا ملکي ضمیر ده خو ګران شاګردانو هیز له چیز سره استعمالیږي له نارینه هغه سره استعمالیږي له نارینه نومونو سره استعمالیږي د هغه یعنې د هغه دغه ده د هغه سون ګران شاګردانو زوی ته وایي سون چې ته وایي زوی ته this is Mr. شاه دغه د ښاغلی شاه this is his son دغه د هغه زوی د هغه یعنې ملکیت یې وښود دغه his ملکیت وښود د چا د مسټر شاه ملکیت چې ده زوی ده هغه چا ده سون د زوی د چا ده مسټر شاه زوی ده نو his د ګران شاګردانو د نارینه لپاره استعمالیږي او ملکیت ښیي دغسې پسې درېیمه جمله یې ورته لیکلې this is his daughter دغه هیز د هغه وینې د هغه دا هم بیا د هغه څوک یعنې د هغه دا نفر به چې نارینه ده مسټر شاه ښیي هیز دا څوک ښیي مسټر شاه ښیي دغه د هغه ډاټر لور ګران شاګردانو که تاسو په 11مې صفحې کې پام وکړئ عظما ښیي دغه د هغه لور ډاټر ګران شاګردان چې ته وایي لور ته وایي لور ته DAUGHTER ډاټر لور ته this is his ډاټر دغه د هغه لور هغه چې ګران شاګردانو په دوهم مثال کې تاسو ته رااخیستی دي this is Mr. شاه خو ګران شاګردان دا وارې چې ښویل ده ښځه یې ښویل ده د مسټر شاه ښځه یې ښویلې ده دغه وایي چې this is دلته بیا هم اشاره کړې ده this is دغه ده مسټر MRS ښاغلی
دا MRS د لیکلو لپاره استعمالیږي، یعنې ښاغلي معنا ورکوي. this is دغه د ښاغلي شاه ګرانو شاګردانو اول مسټر شاه هغه سړی و. شاه دا د اوس د ښځې نوم ده. دوی وایي چې this is مسټر شاه دغه د ښاغلي شاه. this is her son دغه د هغې ګران شاګردانو دلته د هغې یعنې مسټر شاه دا ښځه چې ده د دغه لپاره هیر دغه ملکیت چې ښیي دا اوس چې ښیي هیر یې ښیي هیر یعنې دغه د هغې روزه هیز د یو سړی خو هیر راده د هغې یعنې ښځه ښیي. دغه د هغې سون زوی. درېیمه هغه درته رااخیستی ده this is her daughter. دغه د هغې ګران شاګردان دغه ته پام نه کوئ چې دغه نارینه دی هغه دلته هیر ورسره استعمال کړه. نه هغه اول شخص ته چې څوک ښیي چا ملکیت ښیي. this is here اول شخص به یې ښیي اصلي مسټر شاه دا ښځه به ښیي. دلته باید چې نارینه واغوست نه دا نارینه دلته هیز سره استعمال کړه او دلته ښځینه دلته به هیر استعمالوي. نه ګران شاګردانو تاسو به د اول نه پرته ګورئ چې چا ملکیت ښیي. دلته د ښځې ملکیت ښیي هیر یعنې مسټر شاه ملکیت ښیي چې دغه د هغې لور ډاټر چې ته وایي لور ته وایي. هغه چې په درېیم مثال کې تاسو ته رااخیستی ګران شاګردان دغه مثال ده this is عمر دغه د عمر. this is his father. this is his د عمر ګران شاګردانو چې ده نارینه ده نو د عمر ملکیت چې ښیي دا به چې ښیي هیز به یې ښیي. دغه د هغه فادر پلار ته ګران شاګردان چې فادر. this is his father ګران شاګردان چې ته پلار ته وایي. دغه د هغه پلار. this is his mother. مادر ګران شاګردان چې ته وایي مور ته وایي. دغه کې بیا اشاره شوې ده چې this is دغه د his د عمر his د هغه مور مادر چې ته وایي ګران شاګردان مور ته وایي. this is his mother دغه د هغه مور. this is his sister. this is his دغه د هغه چې مطلب ګران شاګردان چې د څوک ده عمر ده پرین عمر ده. this is his sister دغه د هغه sister ګران شاګردان چې ته وایي خور ته وایي دغه د عمر خور. دلته د ګران شاګردانو دلته عمر نه استعمالیږي دغه د عمر خور. دلته د هیز استعمالیږي دغه د هغه یعنې دا کوم ضمیرونه دي ملکي ضمیرونه دي. ضمیر هغه کلمه ده چې د اسم په ځای استعمالیږي او د هغې تکرار مخنیوی کوي. دلته ګران شاګردانو عمر نه استعمالیږي د نوم په ځای یعنې استعمالیږي که نه. هلته دغه ځای چې استعمالیږي هیز استعمالیږي. دغه د هغه سیسټر چې ته وایي ګران شاګردانو خور ته وایي. داسې آخري مثال یې تاسو ته رااخیستی ده.
this is عظما دغه ده عظما ګران شاګردان چیرې جنکۍ ده دغه ده عظما this is here دلته مو ګران شاګردان چیرې استعماله here استعمالوئ ځکه چې د ښځې ملکیت کوي د ښځې ملکیت چې ښیي هغه به چې ښیي here به یې ښیي دغه ده this is دغه ده here father دغه ده د هغې پلار this is her mother دغه ده د هغې مور this is her brother ګران شاګردان چې ته وایي ورور ته وایي ښه ګران شاګردانو اوس تاسو خپل کتاب صفحې ته پام وکړئ 18 مخ ته وګورئ دا لاندې جدول ته په سر کې پورته لیکلي دي read aloud په لوړ اواز ویل لومړي سر کې نیم نوم درته لیکلی نیم ګران شاګردان چې ته وایي خپله نوم ته وایي دا لاندې پسې لیکلي دي فیس ګران شاګردان چې ته وایي مخ ته وایي تاسو سره بلد یاستئ پیج پاڼه کیک خپله کیک ته وایي پلیټ خپله پلیټ یعنې البګي ته وایي ښه نو ګران شاګردان دغه اوس تاسو د نن ورځې درس دا درسونه ډېر مهم دي او تېر درسونه هم وګورئ ځکه چې تېر درسونه چې ونه ګورئ بیا په دغه درسونو تاسو سم نه پوهېږئ نو ګران شاګردان دغه اوس د نن ورځې درس تر بل درسه مو الله عمل ښه ښې چارې ولرئ